نادیا دا زی د خوښه کنا وګوره او کنه جان نو ډیر می خوښه یاره بل زل لچ رازو کنا ځان سره به کباب صحیح ده یاره هغه ټوډی رانه سوک بونه زی وې یاره نادیا نن می په دې سر ډیر ښه درد دی یار راشه چې خکولې کم جانو ټیک پشي میری جان وا دا خو ټیک شو دا خو چمتکار شو چمتکار نادیا ها نو نادیا ته به مال د واده نه پس څه پخې ها تعالی به زه کرې نه پخو جانو ها کرېلې خو مړې زما فیورټ ډش دی نادیا تا ته پته شته د دې څومره فائدې دي واو جانو نن هغه جان کم دی جان ای د زما مخامخ ته کنه نادیا یار سار نه می گاډ او چلو په دې سر می درد دی یار په سر باندې راشه جانو چې خپل دې کما اخوشه د تا سره به مړی په دې خوله کې داسې میډیکل سټوري نو چې خپل دې کوم خدای دې غر کا کلا خو نادی اسې دې پخ کړی دی جانو نن کومه ستا فیورټ ډش کړی دی پخ کړی دی نه نو کړی لیم لا په خوړو سیس دې پاسه مړی پاسه غر کا شي ти дес на нео транспорта кунгови джану ага чант камде банк мади паса чи дес диум кана ули да пасман ке хатаки зваранде чи чант камде мурдаре лахо ور اخر کار ایت کا چاند نظر آ گیا ہے یہ دیکھو